سلامونه مې ومنه ملګرو دا د مفتي سرور علي حقانی صاحب د جنازې منظر تاسو کتې شه د خلک شاید ډېر کمزور ہے الحمدلله یسو خبرې تکوما او شر دانې چې کوم مرګري وایي چې خبرې وکړو نه مرګري خاموش شئ الله واسطه وایي چې خاموش شئ چلی مو اخی چلی مو اخی دا حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه د دې چې څک سره سبونه برابر کې اللهم بخلي سبونه برابر ملگر کوشش ہوگی جی ویڈیو شیئر کے ملګرو ویډیو شیئر کوي چې مسافر ملګرو دا منظر وګورئ ټول ملګري کوشش وکړي چې ویډیو شیئر کړي ځکه مسلمانانو ملګرو دا د مفتي سردار علي حقانی صاحب جنازه را هغه د بغزاد دانش وایي چې دا خلک د ژوندونه زیات په مړو خپه کیږي دا خلک د ژوندونه زیات په مړو خپه کیږي دا خلک مړي ونازي ژوندې لیونه کوي همدا سردار علي حقانی صاحب چې خلکو په ورپسې څومره سپکې سترګې سپورې ویلې او اوس څومره خلک د هغې په جنازه کې تاسو کتی شئ چې کوم خلکو هم هغې پسې سترګې سپورې ویلې وې هغې هم نن پیمانه دي نو دا خبرې مطلب مې دا چې څومره علمه کرام هم دي د هغې وقدروي هغې ونازوي ځکه چې دا زموږ د دین اساسه ده دا زموږ مذهب اساسه ده دی زموږ د دین کشتۍ چې دا هغه روانه کړې ده څومره علمه کرام دي هغې ونازوي په علمه کرام پس کله هم سپکې مه وایه سترګې سپورې ورپسې مه وایه ډېر خلک دي چې هغې سپکې او سترګې سپورې وایي خاموش
او ټول ورته دعا کوي ویډیو ټول ملګری شیر کړي ټول ملګری ویډیو شیر کړي چې دغه مسافر ملګری هم دا منظر وګوري ځکه چې دا درد درد سړي کې سړي کې منظر دی ملګرو زه کوشش کوم چې سرداری حقانی صاحب لمه زه به کوشش کوم چې د هغې جنازې کټ له ځان وررسوم خو ډېر زیات رش دی ورتګ ناممکنه دی ملګرو ویډیو ضرور شیئر کړئ د جنازې وخت هم برابر دی ملګرو ټول ملګری ویډیو شیئر کړئ چې ټولو خلکو ته دا ویډیو ورسی ټول ملګری ویډیو شیئر کړئ ملګرو زما غانټول زما رې دی مړ دی زما غانټول زما رې دی مړ دی زما ساده باد لالې مړ دی زموږ د کلي خلک ډېر جاړي زموږ په چم کې یو سړی مړ دی جنازې ته راغلی دی جنازې اختیار وکړې سوله کسان چېرې دي برز
ملګرو کوشش وکړئ چې دا نور تاسو نه خیس کله هم د علماء کرام سپکاوی ونه شي، ځکه چې په مفتي سردار علي حقانی صاحب پسې به هم ډېرو خلکو بدره دی ویلې، خو نن هغه خلک هم پیمانه دي، نو هسې نه چې بیا داسې د پیمانې ورځ تاسو ووینې، ځکه چې علماء کرام زموږ نه ډېر زر تر زره د مرګ غېږې ته روان دي. په دې لږه موده کې لوی لوی شیوخ او لوی لوی علماء کرام زموږ نه لاړل، زموږ استاسو نه جدا شول. دا علماء کرام چې دي دا زموږ او استاسو د دین اساسه ده، دا زموږ د مذهب اساسه ده، زموږ د مذهب کشته اوندې مولیانو روانه کړې ده. د پیدایشت اذان نه واخله تر د جنازې د مونځه پورې موږ د دې مولیانو مقروض یو. ټول کوشش وکړي هیڅکله هم چې دین او دا کوشش مه کوي چې د علماء کرامو سپکاوی درنه وشي. اوس راځي نو وخت مې نه شته نه زمو لوکمان دی او وکیل دی.